پروگرام کې هر کله قدر منکو تمکو تک بکو شمالي وزیرستان طرف ته فاټا انضمام چي د هغه دوه کال پورې وخت دی هغه شوی دی دغه دوه کال تیرې دو باوجود دغه فاټا چې کوم قبایلی ضلع دی هغه په خیبر پختونخوا کې زم شوی دی په هغه کې چې د بلدیاتي انتخابات هم شوی دی حلقه بندیان چې دی هغه هم شوی دی ولې تر اوسه پورې دغه فاټا چې کوم اوسیدونکو دی سابقه قبایلی ضلع چې کوم دی د هغه اوسیدونکو دی هغه ځای کې چې دی تر اوسه پورې دغه اف سی آر قانون او د کورونو مسمار کېدو سلسله چې د هغه جاری دی بلخوا قانون نافذ کوونکې ادارې چې کوم دی یا پولیس چې کوم دی عدالتي نظام چې دی تر اوسه پورې بحال شوی نه دی دغه عدالتي نظام نه بحال کېدو له وجې چې دی ځایي اولس چې دی هغه د مشکلاتو سره مخ دی او دغه شان دوه قوانین چې دی هغه چلیږي یو خوا جرګې چې دی هغه فیصله کوي بلخوا قانون چې دی هغه فیصله کوي اف آی آر چې دی هغه درج کیږي او دغه شان عدالتونه چې دی هغه هم کار کوي قدرمن هم دغه شان په خاطر ورځ مخې ته راغلی چې پکې یو تن چې دی هغه خپله کور ودانه قدر کړی او د هغې نه پس جرګې فیصله کړې ده او د هغه تن کم کور چې دی هغه ولا مسمار کړی دی قدرمنو په دغه حواله باندې مونږ تفصیل اخلو زموږ سره مقامی صحفي د شمالي وزیرستان نه فدا وزیر چې دی د ټلیفون لارې موجود دی هغه نه په دې حواله باندې تفصیلات اخلو جی فدا وزیر صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مننه جی فدا وزیر صاحب دغه د تخیل درګا منډه کې چې کوم واقعي مخته راغلی دا چې یو تن خپل کور ودانې چې دا هغه قتل کړی و دغه نه پس جرګې څه فیصله کړی دا او دغه څه واقعي مخته راغلی ټول تفصیلات راکې مننه نن ورځ په لټ پرنګ تاسو ذکر وکړ چې پرون هډ کوارټر میران شاه کې درګا منډه مقام باندې یو محمد مولانا محمد رحمان مداخل بنا باندې یو سړی خپل کوروالا قتل کړی و نو د دې نه پاس تاسو ته به پاته وي چې د 5 جولای نه د 13 میاشتې راهیسې په شمالي وزیرستان کې د حکومت بندۍ په نام باندې یوه لویه د امن جرګه راپورته شوې ده چې د دې مطلب دی چې په علاقه کې امن استحکام راشي او هغه مدنیات خاص کر دې چې کوم په شوا او تحصیل سینوان کې دی چې مقامي خلک د آئین مطابق خپل حساب ملاو شي دې مطلبې پوره کولو لپاره تقریبا د 5 جولای نه حکومت منځای یو لویه جرګه راغونډه شوې ده نو دې جرګې یو خپل قانون لغو کړی دی په لټه کې یو خپل منشوري راپورته کړی دی چې تر څو پورې زموږ د حکومت سره د جرګه روانه وي زموږ مسلې حل شوي نه وي نو تر هغې راته به څوک قدرتي معاملې نه کوي څوک به مرګ وټ نه کوي او هر قسم معاملات باندې پابندي لګولې ده نو دارنګه د دې په منځ کې پرون میران شاه کې چې کوم مولانا محمد رحمان مداخل په نام یو تاریخ خپل کوروالا اټکر کلا نو دا منځري جرګه راپور ته ټول نن یې په کجا مداخل کې تاسو چې کوم د تاخیل دی په دې کې د تاړي کور مرمره کړي دي او سره یې کوم راځي دا ته هم ضبط کړي دي جی فدا وزیر صاحب دا راته وایي دغه جرګي سه قانوني حیثیت شته دي بالکل لکه تاسو مخکې هم چې کوم ذکر وکړو دلته مخکې پیار وو نن سبا دوه قانونات د کې چلیږي چې یو سی آر قانون هم موږ کورته وایي ځکه چې د جرګې مخته چې کوم قوانین دي خپل لګو ساتلي دي او په دې ادغه باندې چې موږ ته ایډیا چې کوم نوی قانون راکړی شوی دی په موږ ته په دې کې حق حاصل دی نو بل طرف چې کوم وکیل راشي نو هلته کې پیار هم کیږي بالکل نو بس خپل چې کوم ایډی آر مطابق څومره مخکې هم چې دا یو نړی سره د جګړي یو اهم غړی بیت الله صاحب چې یو پروګرام کې دوه نو پای کې هم دا وایي چې توڅ پر حکومت ریډ بحال نه دی نو ای ډی آر قانون کې مونږ دا حق حاصل دي چې مونږ څنګه هم غلطي وکړي دې متعلق اکشن اخته شو ای فدا وزیر صاحب دا راته وایي د فاټا انضمام روس ته د پولیس نظام او نور ادارې چې هغه سمره فعال دي سمره ترخیص دي هغه راغلي د فاټا انضمام نه پس او د شمالي وزیرستان چې کوم اوسیدونکو دي د هغوی په ژوند کې څه بدلون راغلي تاسو ته سرکاري تعلیمي ادارې یا هسپتالونو کې څه بدلون ښکاري او بدلون په یو حادثه کې ډېر زیات راغلي دي بالکل مختلف قسم ډیپارټمنټ هم راغلي دي هلته کار کوي نو بل طرف ته وګوره حقیقت هم د خلکو په نظر کې دا دی چې تر اوسه پورې د حکومت نه ضلع لري چې لکه څنګه چې موږ د فاټا انضمام شو د خیبر پختونخوا کې سره جوړ شو نو په کار د دې دلته ګورنمنت چې کومه ادارې دي دا فارکات کرا شي زموږ کومان کې کوم خپل ذاتی معاملات روان دي په دې کې مطلب د حکومت مداخلت وکړي زموږ چې کوم چیلنج دي دا مطلب او د ای اور باندې او دي
او نو دی وجنا ضلع هم ستا خلق ډیر زیات تمر هم د خلق نه تپوس کوي نو ضلع لري چې تر اوسه پرې مطلب حکومت په تدا سره حرکت کې نه درغله لکه څنګه چې موږ حق دي دا نور ضلع لکه باندې ډیر زیاده مننه فدا وزیر مشرق ټی وی تا او پروگرام مشرق راوند اپ تا د وخت ورکول لپاره جی قدرمن کو دنکو ته تاسو اوریدل د مقامی صحافي خبرې د غزا کې چې د جرګې په فیصله چې هغه بیا شروع شوې دی او تر کومه پورې چې پولیس نظام پورا بحال شوې دی نو د جرګې چې کومه فیصله کوي د کور مسمار کولو فیصله اوس شوې ده نو وړاندې چې د یو صحافي